یو بله جلسې ته ښه راغلاست. ګرانه زده کوونکو، موږ په تېره جلسه کې مطابقتونه ولوستله. په دې جلسه کې موږ تجزیه جمع او تفریق لولو. راځئ ګرانه زده کوونکو چې خپل درس پیل کړو. موږ عنوان څه ده؟ تجزیه ده. ګرانه زده کوونکو، تجزیه د الجبري افادو د جملې د الجبري افادې له جمع حالت څخه په ضرب بدلولو ته تجزیه ویل کېږي. د افاده د تجزیه د مطابقتونو په شکل لکه a مربع مثبت منفي 2 ab جمع b مربع له مخې کېږي یادونه. که موږ په یوه جمله کې لومړۍ او درېیمه جمله ریښه واخلو او په بله جمله کې په 2 سره ضرب کړو، که منځنۍ اصطلاح جوړه شو، نو دا درې افاده د متن بڼه ده لري. بېلګې ته تاسو ته ښه ځیر شي ګرانو زده کوونکو، لکه موږ لرو 9 x مربع منفي 6 x y جمع y مربع. ګرانه زده کوونکو، دلته موږ څه شی کوو؟ د y څه ده؟ دې نه موږ جذر اخلو. جذر د y مربع څو دي ګرانه زده کوونکو؟ y، ځکه چې 2 له 2 سره ځي هغه ده یوازې y پاتې کېږي. جذر د 9 x مربع څو دي ګرانه زده کوونکو؟ یعنې 9 داسې لیکو چې 3 په توان دی، 2 له 2 سره ځي پاتې کېږي 3. د x جذر مربع څه دي؟ خپله x ده. نو دا داسې لیکو، که دلته دغه 2 څه دي موږ 2 سره ضرب کړو، 2 څه 3 سره ضرب شي څو کېږي ګرانه زده کوونکو؟ 6. یعنې 6 کېږي x، یا داسې هم لیکلی شو چې ولیکو چې 2 ضرب د 3x ضرب د y دا مساوي کېږي. 2 څه 3 سره ضرب شي څو کېږي؟ 6 کېږي x y. تاسو ښه ځیر شي دغه منځنۍ عدد ورکړله. موږ په تجزیه کې وویله که چیرې د اطرافو موږ مربع واخلو یا دا موږ تجزیه کړو، که منځنۍ عدد موږ ته راکړله د مطابقت په شکل یې لیکلی شو، نو د دې په ځای داسې لیکو چې دا مساوي ده 3x منفي y پر مربع. ښه ځیر شي ګرانو زده کوونکو، د همدې په اساس یو بله سوال موږ حلوو. اوس دا خو د 2 حده افاده تجزیه و، اوس 3 حده افاده تجزیه ته راځو. یعنې د دې مطابقت د مخې نه کېږي، لکه چې ولرو a x مربع جمع bx جمع c. یعنې کله چې a مساوي 1 ته شي، نو د a په ځای 1 وضع کوو. دا داسې کېږي چې مساوي کېږي x مربع جمع bx جمع c. په دې شکل باندې اوړي. که دلته موږ داسې ولیکو چې موږ c مساوي ده m ضرب د n باندې، او موږ b چې ده مساوي ده m جمع n. دا موږ فرض کړله. اوس په دې مطابقت کې وضع کوو چې دا مساوي ده x خپله x مربع جمع د b په ځای څه شی لیکو ګرانه زده کوونکو؟ لیکو چې m جمع n ضرب د x جمع د c په ځای څه شی لیکو؟ m ضرب د n، یعنې m ضرب په n باندې. ښه ځیر شي ګرانه زده کوونکو، دا اوس موږ ضربو. کله چې موږ x مربع ضرب کړو x مربع خپله، کله چې موږ x د قوس سره ضرب کړو کېږي جمع mx جمع nx جمع mn. ګرانه زده کوونکو، ښه ځیر شي دلته موږ څه شی کوو؟ په دې دواړه حد کې وګورئ x مشترک دی، موږ x مشترک نیسو. کله چې موږ x مشترک ونیوله، x مربع چې x باندې تقسیم شي پاتې کېږي x، علامه مثبت ده. mx چې په x باندې تقسیم شي x له x سره ځي m پاتې کېږي. قوس بند کوو. په دې ځای کې وګورئ ګرانه زده کوونکو، دا هم یو حد مشترک لري چې هغه عبارت له n څخه ده. یعنې n مشترک اخلو، n ضرب د x په n باندې تقسیم شي، n له n سره ځي x پاتې کېږي جمع
m ضرب د n چې په n باندې تقسیم شي n د n سره ځي پاتې کېږي m. ښه ځیر شي ګرانو زده کوونکو، دلته چې شي مشترک دي دغه دوه قوسونه چې موږ ترلاسه کړله دا دواړه مشترک دي. نو داسې لیکو چې x جمع m دا قوس مشترک x ضرب د x جمع m څه په دې باندې تقسیم شي x جمع m له x جمع m سره ځي یوازې پاتې کېږي x جمع که n ضرب د x جمع m په x جمع m باندې تقسیم شي قوس د x جمع m د x جمع m سره ځي یوازې پاتې کېږي n. یعنې موږ آخري ځواب د دې مطابقت څه ترلاسه کوو کېږي x جمع m قوس د x جمع m باندې. ګورئ ګرانو زده کوونکو دغه مطابقت و موږ یې تجزیه کړله. ګرانو زده کوونکو دا و تجزیه اوس راځو د الجبري کسورو جمع او تفریق ته. ګرانو زده کوونکو د الجبري کسور جمع او تفریق کې موږ د تجزیې څخه کار اخلو ځکه مخکې د دې نه موږ تجزیه ولوستله. ګرانو زده کوونکو که موږ داسې هغه ولرو کسور ولرو چې 4x پر 3x مربع جمع د 15x پر 3x مربع مساوي کېږي. ښه ځیر شي ګرانو زده کوونکو، دوه الجبري کسور لرو د جمع په حالت د دواړه مخرج څه دي مساوي دي. د مخرج نه یو نیسو چې 3x مربع په مخرج کې 4 جمع 15 سره کو یعنی 4x جمع 15x صورت له صورت سره جمع کېږي سده مساوي کېږي. په مخرج کې 3x مربع خپله 4 چې 15 سره جمع شي کېږي 9x مربع. یعنې دا کولی شو چې موږ نور هم ساده کړو لکه په 3 باندې اختصاروو. یو څه 3 سره ضرب شي کېږي 3 څه 3 سره ضرب شي کېږي 9 کېږي 9. یعنې مخرج نه موږ یو اخلو صورتونه جمع 4 چې 15 سره جمع شي کېږي 9 د x نه یو اخلو. اوس یې اختصاروو یو سره یو څه 3 سره ضرب شي کېږي 3 څه 3 سره ضرب شي کېږي 9. اوس یو x چې ده یو x سره ځي پاتې کېږي چې 3 پر x. دا زموږ د الجبري کسور جمع وه. همدارنګه ګرانو زده کوونکو راځو 2x مربع جمع 4x مساوي کېږي. ګرانو زده کوونکو په دې ځای کې ښه ځیر شي مخرجونه مساوي دي. د مساوي مخرجونو نه یو اخلو یعنې 2x مربع جمع 4x صورتونه یو بل سره منفي کوو یعنې 2x مربع منفي 4x. ګرانو زده کوونکو ښه ځیر شي په صورت کې موږ کولی شو چې 2x مشترکه ونیسو یعنې 2x که موږ مشترکه ونیسو 2x مربع چې په 2x باندې تقسیم شي پاتې کېږي x منفي 4x چې په 2x باندې تقسیم شي پاتې کېږي منفي 2. ښه ځیر شي ګرانو زده کوونکو موږ په مخرج کې هم 2x مشترکه نیسو. کله چې په مخرج کې 2x مشترکه مو ونیوله 2x مربع چې په 2x باندې تقسیم شي پاتې کېږي x او جمع 4x چې په 2x باندې تقسیم شي پاتې کېږي مثبت 2. ښه ځیر شي ګرانو زده کوونکو په مخرج او صورت کې موږ 2x لرو 2x له 2x سره ځي. نور موږ د کسور تفریق عملیه آخري ځواب دې سره ووتله x منفي 2 پر x مثبت 2 باندې. دا و ګرانو زده کوونکو د جمع او د الجبري کسور جمع او تفریق عملیه. اوس راځو د الجبري کسور ضرب او تقسیم عملیې ته. ګرانو زده کوونکو که موږ ولرو چې x مثبت 1 پر 4x منفي 8 ضربي ضرب د x مربع جمع x منفي 7 په مخرج کې x مربع
جمع څلور x جمع درې. ښه زه شي ګرانه زده کوونکو دوه کسرونه دي د ضرب په حالت باندې چې دا مساوي کېږي x جمع یو خپله نیسو په مخرج کې ښه زه شي ګرانه زده کوونکو په مخرج کې مونږ څلور مشترکه نیسو. کله چې په مخرج کې مونږ څلور مشترکه ونیوله څلور x چې په څلور تقسیم شي څلور له څلور سره خلاصېږي x پاتې کېږي x منفي اته څه په څلور باندې تقسیم شي دوه پاتې کېږي. د ضرب په حالت باندې x مربع جمع x منفي شپږ. ګرانه زده کوونکو مونږ کولی شو چې داسې وکړو د شپږ په ځای باندې منفي درې مثبت درې منفي دوه چې یو بل سره ضرب چې څو کېږي ګرانه زده کوونکو شپږ کېږي. همدارنګه x چې x سره ضرب شي څو کېږي x مربع کېږي. یا داسې هم کولی شو چې د شپږ جذر څو کېږي ګرانه زده کوونکو او دا د x مربع جذر څو کېږي. په دې حالت باندې هم کېږي. دغه لرې عدد چې دي یو بل سره ضربو او لرې عدد یو بل سره ضربو یعنې داسې لیکو چې x منفي دوه ضرب د x مثبت درې. ګرانه زده کوونکو که دغه دوه قوسونه یو بل سره مونږ ضرب کړو بیرته x مربع جمع x منفي y ترلاسه کولی شو. همدارنګه تاسو مخرج ته وګورئ. په مخرج کې داسې لیکلی شو چې مثبت درې ضرب د مثبت یو باندې. همدارنګه دا x داسې لیکو چې x ضرب د x بیرته x مربع کېږي. نو په قوس کې داسې لیکو چې x جمع یو او x جمع درې یعنې x جمع یو ضرب د قوس د x جمع درې. ګرانه زده کوونکو که دغه دوه قوسونه بیرته یو بل سره مونږ ضرب کړو دا اولي عدد کولی شو چې ترلاسه کړو. ښه زه شي ګرانه زده کوونکو دلته مونږ په صورت کې x منفي دوه یو قوس لرو په مخرج کې هم x منفي دوه بل قوس لرو یو له بل سره خلاصېږي. په صورت کې ښه زه شي ګرانه زده کوونکو مونږ لرو چې x جمع یو په مخرج کې هم لرو چې x جمع یو. نو په بل پاس وګورئ x جمع درې په صورت کې x جمع درې په مخرج کې څه اوس مساوي کېږي. په صورت کې څو پاتې شو یو پاتې شو په مخرج کې څو پاتې شو څلور پاتې شو دغه څلور پاتې شو. نو زموږ د الجبري اصول د ضرب عملیه چې x منفي یو پر څلور x منفي اته ضرب د x مربع جمع x منفي شپږ پر x مربع جمع څلور x جمع درې x دي اخري ځواب یو پر څلور ووتله. دا یې مونږ د الجبري اصول ضرب اوس راځو د الجبري اصول تقسیم ته. که مونږ داسې کسر ولرو چې x مربع منفي x منفي دوه مخرج x مربع جمع څلور x جمع درې تقسیم پر x مربع منفي څلور x جمع څلور مخرج x مربع جمع x منفي شپږ دا مساوي کېږي. ښه زه شي ګرانه زده کوونکو په صورت کې مونږ کولی شو چې داسې ولیکو منفي دوه ضرب د مثبت یو باندې بیرته کېږي منفي دوه. دغه x مربع داسې لیکو چې x ضرب د x یعنې یو x مثبت یو سره اخلو چې x جمع یو بل قوس x منفي دوه. په مخرج کې وګورئ ګرانه زده کوونکو په مخرج کې حیلا همدغه کار کوو. درې په ځای داسې اخلو چې مثبت درې ضرب د مثبت یو د x په ځای داسې اخلو چې x ضرب د x بیرته x مربع کېږي یعنې x جمع یو په مخرج کې x جمع یو په مخرج کې او دغه بله x ده مثبت درې سره نیسو. ښه زه شي ګرانو زده کوونکو څرنګه چې زه خط کش کوم یعنې نږدې x له نږدې عدد سره نیسو لرې x د لرې عدد څخه نیسو یعنې اخواته قرار لري کېږي چې x جمع درې تقسیم دی. راځئ ګرانو زده کوونکو اوس دغه بل کسر ته دغه بل کسر کې داسې لیکو چې جذر د څلور څو کېږي ګرانو زده کوونکو دوه جذر د څلور دوه کېږي.
جذر د x مربع څو کېږي ګرانو زده کوونکو x کېږي. یعنې که اطراف دوه سره ضرب کړو 4x کېږي. نو د دې په ځای موږ کولی شو چې داسې ولیکو چې x علامه ګرانو زده کوونکو د دغه ځینې نیسو علامه څه شی ده؟ منفي ده. منفي 2 کل مربع. که دې ته موږ انکشاف ورکړو بېرته لومړی حالت ته راګرځي. اوس راځو مخرج ته. ګرانو زده کوونکو په مخرج کې څه شی کوو؟ دا تجزیه کوو. مثبت 2 ضرب د منفي 3 بېرته کېږي منفي 6 او دا x دي x مربع داسې لیکو چې x ضرب د x بېرته x مربع کېږي. دا نږدې x له نږدې عدد سره ضربوو لرې څه ده؟ د لرې سره. یعنې x چې دي منفي 3 x منفي 3 په مخرج ضرب د x جمع 2. ښه ځیر شي ګرانو زده کوونکو الجبري کسور تقسیم ده. په دې ځای کې موږ تجزیه هم ترسره کړله. په صورت کې ګورو چې څه شی مشترک دي. ښه ځیر شي ګرانو زده کوونکو په صورت کې چې دا موږ x جمع 1 په صورت کې لرو په مخرج کې لرو یو له بل سره خلاصېږي. داسې لیکو چې x جمع x منفي 2 ده په صورت کې ځکه چې موږ قوس اختصار کړله پاتې شو چې x منفي 2 اخور x جمع 3. ګرانو زده کوونکو موږ چې غواړو تقسیم عملیه حل کړو داسې کولی شو چې ضرب علامې ته تبدیل کړو خو مخرج صورت ته راوړو او صورت مخرج ته یعنې د ضرب علامه او د تقسیم علامه په ضرب باندې بدلوو. په مخرج کې څه شی ده ګرانو زده کوونکو؟ x منفي 3 ضرب د x جمع 2 ده. دا په صورت کې لیکو او صورت یې څه ده؟ په مخرج کې لیکو یعنې x منفي 2 کل مربع. دا په دې شکل باندې هم لیکلی شو چې x منفي 2 ضرب د x منفي 2. ښه ځیر شي ګرانو زده کوونکو دلته موږ دا خو اوس د تقسیم حالت نه ضرب حالت ته واوړېدله. اوس دلته لرو چې x منفي 2 د x منفي 2 مخرج سره اختصارولی شو. همدارنګه تاسو په صورت کې وګورئ چې موږ لرو x منفي 3 دا مساوي کېږي کوم عدد چې پاتې کېږي x منفي 3 ضرب د x جمع 2. مخرج کې هم x منفي 2 پاتې کېږي. دغه عدد چې موږ اوس ترلاسه کړله ګرانو زده کوونکو ښه ځیر شي دغه x جمع 3 دا x جمع 3 سره خلاصېږي. دا و ګرانو زده کوونکو زموږ د ریاضي نننۍ جلسه تر بله جلسې پورې چې زه ستاسو په خدمت کې حاضرېږم. تاسو الله پاک ته سپارم ښه وخت د خدای په امان.